دا ټول اول تاسو خو د دې سایټ چې کومه ویډیو چلیږي دا هندو چې کوم دی د انډین دی د دغه خبرې کې واوري د زمانه دین مبارک د تاسو نه علم دی یا درست خپل خبرې وکړو تاسو اول دا ویډیو وګورئ. میں مجھے اسلام سے بڑی محبت ہے اور مسلمان سے تھوڑی سی نفرت ہے. میں مسلمان نہ ایمان کے طریقے میں ہے. غلام آقا کا ہے اور کام مشرکوں کا کر رہا ہے. غلام آقا کا ہے اور کام کاکا کا کر رہا ہے, ابلیس کاکا کا. تمہیں پتا ہے مسلمانوں, اللہ کہتا ہے تمہاری عبادت کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کہتا ہے میں وہ طاقت ہوں جو میں ہر شخصیت کو بدل سکتا ہوں. وہ وتذل من تشاء وتعز من تشاء, عزت کا دینے والا, ذلت کا دینے والا, روزی کا دینے والا, رزق کا دینے والا. خبر تاسو واورې دي د دې سوویل دای بالکل حقیقت ویل او بالکل ټیک ویل. دا و چې زما د مسلمانین نه نفرت نشته, زما د مسلمان نه نفرت. لکه د دې کوم خبرې وکړه تاسو واورې دي, دوباره دوهراول ما ته ضرورت نشته. خو لکه موږ په اسلام کے دن کم کار چکم دے چے منع دے آغا منگا کو رشوت منگا خلو جنا منگا کو اول دا طول نا درو دا گناہون جرلا چکم دا درو آغا منگا وائیو کم یو غلط کار رچے آغا منگ نرے کرے او منگ زانتا مسلمان وائی مسلمان خودی تنوی مسلمان چے بھی اسلام دا تاسو په دې چې دا چې حرام نه دا بلکې موږ د شیطان په لار روان یو. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د مصری کې چې دا موږ پرې چې موږ په شیطان باندې پرې شې موږ چې موږ اسلام ویل چې حرام نه موږ موږ په دې کې پرې شې موږ چې تاسو په دې کې پرې شې تاسو به خپل ګرواي به خپل ټوکی چې موږ مسلمانانو لپاره او د اسلام لپاره کوم مشر ادا کړی چې څنګه لپاره د مسلمانانو لپاره مات کوم ادا کړی دا نو ورته بیا څه کوو چې ویندو دې زما د قران د دوه متا یې کړ خو نه کړل چې د حق د ترجمه معلومه ده چې په دوه نه ده خو ته په موږ نه ده معلومه حقیقت خبر دے کرے فلاں فلمان نصیب پر سر سر خبر چھ کڑی دی جی کر حقیقت او مو پکا دے کیا کہ جی اسلام